Assalamualaikum, my name is Manzar Afridi and you're watching my YouTube channel and Facebook page Manzar Afridi Official. نن چې زه چېرته راغلی وم تاسو ته به زه ویډیو وښیم ما چې سره میټینګ وکړو ډېر ینګ بزنسمین رفیع الله زاخیل بھائی یا سره ملاو شو بلکل دغه مخامخ لاندې افیس دی بلکل تاسو سنډې په ورځ باندې فری سیمینار دی هغه به تاسو جوائن کړئ بلکل فری اف کاسټ دی تاسو دا وښایئ بلکل لوکیشن تاسو وګورئ بلکل ایچ بی کې ته مخامخ دغه سایډ اور بل انټرسټینګ خبره ده چې زما په ریفرنس باندې څوک ورته راځي نو یو سره به سپیشل ډسکاونټ کیږي د منظر افریدي په افیشیل په ترو باندې راځئ افیس ته ورځو او تاسو ورسره ملاوم My name is Manzar Afridi and you're watching my YouTube channel and Facebook page Manzar Afridi Official. زما سره نن ملګری ناست دی زموږ ټیچر دی زموږ چې کوم آنلاین بزنس نن موږ تاسو ته ښیو زموږ سره ناست دی رفیع الله بھائی تاسو سره په خپله به باندې هم انټروډکشن وکړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ الله فرسٹ اف آل تاسو څخه ډیره مننه کوم تاسو سره د کیمرامین څخه چې دلته راغلي موږ ته مو ټایم راکړی متي ډیره مننه کوم ولان خوشاله اوسئ زمان رفیع الله زاخیل دی یم د افغانستان د ننګرهار په قوم زاخیل یم اوسېږم په حیدرآباد پېښور کې مهرباني ډیره مننه موږ به نه څو شارټ تپوسونه کوو خفه کېږئ نه ایس اوکې جی بلکل وکړئ تھینک یو ستاسو انټرسټ څنګه پیدا شو یا آنلاین بزنس طرف ته اصل کې آنلاین بزنس زما یو شوق و چې په کور کې مو پیسې وګټم بټ سوچ مې وکړو نو یو موږ ته یو پلیټفارم ذهن ته راغلی چې ای-کامرس صرف یو ای-کامرس دی چې ته په ای-کامرس تھرو باندې کور کې پیسې ګټی شي الکټرانیک بزنس د نیټ په ذریعه بیا ما سوچ کړو چې د نیټ په ذریعه به موږ څنګه پیسې ګټو بیا زما ذهن ته یو پلیټفارم راغلو کوم چې د امازون په نوم باندې یو پلیټفارم دی د یو ایس د ورلډ لارجسټ پلیټفارم دی نو ما هغې کې سوچ شو فکر شو ما لاړ شه هغې ته کار ووایه نو اوس الحمدلله زما په یو ای کې او په یو ایس کې خپل لارج دي او الحمدلله ډېر خلک به ما پېژني زه خپل الحمدلله سکسس سټوري لرم او الحمدلله ډېر زیات ګټم الحمدلله دا مونږ ویوز ته ووایو چې یاره امازون شی دی وټ از امازون امازون اصل کې یو ای-کامرس پلیټفارم دی انټرنیټ والا پلیټفارم دی کوم کې چې موږ بینګ انسټالې کوو د نیټ په تھرو کوم کې چې موږ سامان اخلو او خرڅو کوو زموږ د اخیستلو سره کار نشته دی زموږ د بزنس کولو سره کار دی زموږ د سیلینګ کولو سره کار دی چې هاو ټو سټارټ بزنس on Amazon ناس په پاکستان کې به یو په امریکا کې به موږ مال څنګه خرڅو په امریکا کې به موږ پیسې ډالر څنګه ګټو نو زموږ دا سټریټجي ده او په دې زه روان وم ما وګټو اوس الحمدلله موږ سره خپل سټوډنټس دي او الحمدلله هغې هم ښه ګټي او موږ هم خوشحاله یو زموږ سټوډنټس هم خوشحاله دي او ستاسو چې کوم یو د شاهد بھائی سره یو لایو هغه شوی نو شاهد بھائی باره کې تاسو څه ویل غواړئ شاهد انور خو ماشاءالله ډېر یو زبردست انسان دی کوم چې په میډیا راځي که نه هغه داسې نه دی بلکې چې تاسو انفیکټ چې کله تاسو هغې سره په کال خبرې وکړئ دومره جانان انسان دی ډېر زبردست انسان دی او اوس کې که موږ چېرته وګورو امازون دومره چا نه پېژني پاکستان کې خاص تر زموږ پښتون قوم چې کوم دی ینګ یوت چې کوم دی هغې نه پېژنو نو بس شاهد انور راپاڅېدو نو دا یو ډېر غټ هیلپ دی پښتنو لپاره هغه صرف خبرې غلطې کوي خو هغه غلطې نه دي هغه صحیح خبرې کوي پښتانه ورته غلط وایي به هر حال د هر چا خپل عادت وي که نه نو ماشاءالله پښتنو لپاره ډېر زیات کومک وکړو هیلپ یې وکړو د هغې وجه چې موږ دلته ناست یو موږ امازون بزنس کوو او سټوډنټس کمیونټي راځي صرف د هغې د وجې خلک پیسې ګټي نو دا ډېر یو زیات کومک د پښتنو لپاره کړی اور ستاسو چې کوم دی کلاسز د لوکیشن او کلاس په خپله زه به مې زه درته وښیم بهر نه به هم دا زه ورته وښیم ستاسو لوکیشن چې کوم دی او تاسو ته په خپل هغه باندې هم وایي چې تاسو کلاسز څه حساب دی او دې باره کې هم زموږ په پېښور کې آفس دی پېښور بلکل رینګ روډ باندې ایچ بی کې هیپر مارکیټ رسکون هوټل ته بلکل مخامخ زموږ آفس دی حبیب میټرو بینک لاندې بیسمنټ دی زموږ آفس دی تاسو راتلی شئ وزټ کوی شئ انشاءالله زموږ بلکل فری سیمینار هم را روان دی اتوار په ورځ اتوار په ورځ دی 2 اکتوبر باندې یو راتلی شئ فری میټ اپ دی فری وزټ دی وکړي زه به هم تاسو دا لوکیشن چې کوم دی بهر نه به زه یې شارټ واخلم او زه دا مین چې کوم ځای دی دا به ورته هغه کړم
और बिल्कुल चक्कर हुआ है څنګه چې وی چې را د سیمینار دی بالکل فری اف کاسټ دی تاسو ته راتلی شئ کلاس اخیستی شئ که زه هم خوښ شو کلاس هم خوښ شو بزنس هم خوښ شو نو راشئ تاسو بیا ایډمیشن وکړئ او جی بالکل فری اف کاسټ دی فری اف کاسټ راتلی شئ وزټ کوی شئ او زما چې کوم پښتانه دي یو پیغام مې دی ورته چې د خلکو خبرو نه لرې شئ خپل یو کار سټارټ کړئ خپل یو سټریټجي یوز کړئ نو میټر چې څوک تا پورې خبرې کوي هر څوک خپل کار کوي چې یو انسان یو بل انسان پسې خبرې ونه کړي هغه کامیابي نشي دی د کامیابۍ یو راز دا دی چې انسان یو بل پورې خندا وکړي یو بل پورې خبرې وکړي نو باید دې ځان باندې فخر وکړي چې ما پسې یو انسان خبرې کوي زه هم داسې یو مثال یم چې ما پورې خلک خبرې کوي نو همیشه یو بزنس سټارټ کړئ که چېرته غواړئ زه په افس کې کښېنم زه ګاډي وچلوم زه خپل لایف سټایل یوز کوم نو دا په جاب نه کېږي دا په بزنس کېږي نو همیشه بزنس مایند سیټ وساتئ نو انشاءالله زموږ پښتنو ته دا پیغام دی چې همیشه خپل بچي سپورټ کړي زموږ پښتنو کې مطلب خپل بچي نه سپورټ کوي پردي خلک سپورټ کوي چې پلانګي ته وګوره پلانګي ته نو همیشه خپل بچي سپورټ کړي او مخکې ترقي وکړي انشاءالله تاسو به یو ورځ پرې فخر کوئ په خپل بچو زه بالکل چې زه راغلم په دې امنیت باندې ځکه چې دا بالکل تاسو کتلی شئ زمونږ په ایج باندې بالکل ډېر ینګ هغه کې دی نو بالکل زمونږ د کوم یوت دی د کوم سټوډنټ دی دغه غم دی ورسره دی دپاره دلته راغلی دی او ستاسو لپاره ټیچینګ دی ستاسو لپاره ټیچ کوي ستاسو هیلپ به کوي انشاءالله Thank you very much for giving the time. Thank you very much, Ibrahim Sir. Thank you. Welcome. Thank you. Assalamu alaikum.